اکثر هغا خلق زمونږ له مداره وځي. شیطان هم پخپلا یو مرض غوندې دي، خلق رښتیا وایي چې دا خلق له کاره وځي. ژوند په والله یوه ډرامه ده، چاو نسپړله کله تر خار وم نه وځي، خار له خاره وځي. سلامای پلاس یاران ول گفتار اوزی. مشتا دا سو چی کرکر پریز دی، مشتا دا سو چی کرکر پریز دی، چی دا حلال ملسکی سنی بی دی. Vamos.